Pashto movie explanation presenting wrong turn. د فلم په شروع کېدو کې وښایي چې یو څلور د سکول ملګري وي او دا څلور ونه په دوو کښتو کې ناست وي او دا څلور ونه د ځنګل ته د چکر دپاره راغلي وي او دوی سره یو دوه جینکۍ هم وي او بیا د دې ځای نه دا څه کسان لاړ شي او اوس د جینۍ او هلک پاتې شي او بیا د شانه یو غشی راشي او دا غشی د دې جینۍ بدن نه وځي او د هلک لاس کې وردن نشي او دې کې بیا یو بل غشی راشي او دې پرې دا غشی د دې جینۍ په سترګو کې وردن نشي او دا جینۍ په دې ځای باندې مړه شي او دا هلک ته دې ځای نه وتښتي او بیا دا بله جینۍ راشي او دا جینۍ سیږي چې دا بلا د دې جینۍ سترګې خوري او دا جینۍ ته د بوټي پناه پټه شي او بیا دا بل هلک خوم راشي او دا بلا په دې هلک باندې حمله وکړي او دا هلک په څه چل باندې ځان بچ کړي او د ځنګل ته منډه کړي خو بیا هم دا بلا دا هلک ګیر کړي او مړ یې کړي او هغه بل هلک هم ته د بلاګانو په پنجره کې راشي او په میز دوه شي او په دې ټولو کې صرف دا یوه جینۍ پاتې شي چې نوم یې ایلیکس وي او بیا یو جیل وښایي او ته د جیل نه یو 15 قیدیان بل جیل ته ترانسفر کوي او د قیدیانو سره یو 3 پولیس والا هم وي او د قیدیانو کې یو قیدي نوم وي جیویس او دا وي د ټولو نه خطرناک قیدي ځکه خو دا ټول ته د جیل نه یو بل جیل ته ترانسفر کوي او د دې ترانسفر کېدو کې لا 2 هفتې پاتې وي نو پولیس والا ته پته ولګي که چېرته موږ دا قیدیان 2 هفتې پس ترانسفر کوو کیدای شي چې د جیویس کسان په لاره کې ناست وي او دوی دا ترانسفر هم نن وکړي او ورسره روډ هم چینج کړي او دا روډ هغه وي په کوم چې دا بلاګانې وي خو اصل کې دوی ته د دې بلاګانو باره کې پته نه وي او بیا دا قیدیان په بس کې کیني او روان شي او کله چې دوی د روډ ته وخیږي نو په لاره کې ته دوی بس پسې یو ټرک ولا شاته ور روان وي اصل کې دا هغه بلاګانو کې یو بلا وي او ته دې بلا نوم وي 3 فنګر او دا 3 فنګر ته د بس ټایر پنچر کی او دا بس ته د سړک نه لاندې یو بل سړک ته پریوزي او بیا دا 3 فنګر د ټرک نه راکوز شي او د بس طرف ته ورشي او دا بس والا ورته گیر وي خو بیا هم پرې حمله ونکي او بیا یو پولیس والا دا ټول قیدیان د ګاډي نه بهر روباسي او دا جیویس په دې پولیس والا باندې حمله وکي او دا جیویس ته د پولیس والا نه تمانچه واخلي او بیا یو بل پولیس والا په دې جیویس باندې د شانه بوټ ووهي او ورته وایي تمانچه لړه کړه چې په دې کې یو چاړه په تیزه راشي او د پولیس والا په مری کې وردن نشي او دا پولیس والا په دې ځای باندې مړ شي او ټول قیدیان وایي چې دا د جیویس کسان دي او کله چې په دې جیویس باندې هم د غشو وزارې وشي او اوس دې ټولو ته پته ولګي چې دا د جیویس کسان نه دي دا چېرته بل څوک کوي او بیا دا جیویس د پولیس والا ته وایي چې د ټولو قیدیانو هتکړۍ کوله وکړه او بیا د پولیس والا وایي چې ما نه خو چابیانې په بس کې پاتې شوي دي او په دې بس باندې اور لګېدلی وي او کله چې د پولیس والا د چابیانو پسې ورځي چې دې کې دا بس اور واخلي او یو غټ بلاست او بیا دا قیدیان او دا پولیس والا ټول ته د ځای نه روان شي او په دې کې یو قیدي باندې یو جینۍ ته د بوټو نه راټوپ کي او دا وی ایلیکس او دا هغه جینۍ وي کومه چې د فلم په شروع کېدو کې د بلاګانو نه پټه شوې وي او دا ایلیکس دوی ته وایي چې دلته کې څه عجیبه خلک دي اول انسانان مړه کي او بیا یې خوري خو د دې په خبرو باندې څوک هم یقین نه کوي او ایلیکس ورته دا ټوله سټوري بیان کی او بیا دا جیویس د ایلیکس ته وایي تا چې کوم ځای کې کیمپینګ کړی و هغه ځای کوم ځای کې دی او دا ټول ته د کیمپینګ طرف ته روان شي کوم طرف نه چې ایلیکس راغلی وي او بیا دا ټول په لاره کې یو زوړ بس سیکي او کله چې دوی دا بس کولو کې نو دا بس د پیسو نه ډک وي او چې دوی دا پیسې سیکي نو ټول ډیر زیات حیرانه شي او بیا دا جیویس ټولو ته وایي چې هر یو کس ځان سره 2 بیګه واخلي او هر یو کس 2 بیګه واخلي او کوم چې دا ولټر پولیس وي دا ډیر زیات زخمی وي نو دا ځان سره دا بیګونه نشي وړلی نو دا جیویس ورته په زور وایي چې شابه دا بیګونه اوچت کا او بیا ښایي چې دا ولټر پولیس په دې جیویس تمانچه نیغه کي بدقسمتۍ نه دې کې ګولۍ نه وي او بیا دا جیویس دا ولټر په دې سر باندې اولي او دا نیټ پولیس والا هر څه سیکي خود مجبوره نه سم نشي کولی او بیا دا جیویس ټولو ته وایي چې شابه ته دې ځای نه روان شي او دا ټول ته دې ځای نه روان شي او ته د ایلیکس چې څنګه ته د بلاګانو په ټریپ کې خپه راځي
چې دا نیټ ورمنډه کی او دا ایلکس بچ کی او دا هغه ټریپ وي کوم چې 3 ډوز سیټ کړی وي او دا 3 ډوز هم ورسره پټ شوی وي او دا 3 ډوز د ځمکې نه راوځي او په دوی باندې حمله وکړي خو جیوس دا 3 ډوز مړ کړي او دا ایلکس دوی ته وایي چې دا هغه میوټن نه دی مطلب دا هغه خطرناک میوټن نه دی او بیا دا جیوس یو سوچ وکړي او د 3 فنګر د فاره یو نښه پرېږدي مطلب د 3 ډوز سر کټ کی او یو ډانګ کې یې خښ او کله چې 3 فنګر داسې کی نو 3 فنګر ډېر غوسه شي او په چغو هم شي داسې ښکاري چې 3 فنګر نور هم غوسه شي او کله چې دا ټول داسې مخکې روان وي نو دوی سیکي چې یو چابي راځوړنده وي او چې څنګه دا جیوس ورلګوتې وړي چې دې کې دی ویلي ته فتح ولګي چې دا یو ټریپ دی او دا ویلي جیوس باندې ورمنډه کی او د جیوس لا یو دیکا ورکی دې سره دا جیوس بچ شي خو دا ویلي خپل په دې ټریپ کې گیر شي او په منځ باندې دوشي او بیا دا جیوس ته دی ویلي خپې کټ کی چې روح یې د بدن نه په اسانه باندې او بیا خای کوم چې هغه څلور د کالج سټوډنټ وي هغوی اوسه پورې څه پته نه وي لګېدلې او دې سره اوسه پورې د نیټ کال هم د شریف ته نه وي راغلی نو دا پولیس والا وایي چې کیدای شي چې دا بس چرته غلو ګیر کړی وي او بیا د فیمیل پولیس والا او دا شریف په دوی پسې د ځنګل طرف ته روان شي او بیا دا ټول قیدیان او پولیس والا یو زوړ رنګ کور ته ورسي او په دې کور کې دوی ته ټولز ملو شي او په دې ټولز باندې دوی خپل خطړې کولو کی او بیا چې دوی لږ سب لمخ کې مزل وکي نو په لار کې د 3 فنګر گاډي ولاړ وي او دوی ته پته هم وي چې دا یو ټریپ دی خو بیا هم دا جیوس یو قیدی د گاډي طرف ته ورولېږي او چې څنګه د قیدی د گاډي خوا لور شي چې دې کې د 3 فنګر د قیدی په یو زنجیر کې گیر کی او گاډي روان کی او دا 3 فنګر دا گاډي په سړک باندې روان کی او دا 3 فنګر دا قیدی په سړک باندې داسې راکاږي او دا 3 فنګر دا قیدی ډیره په سختۍ باندې مړ کی او بیا په دې جیوس باندې یو قیدی د شان حمله وکي او دې سره دا نیټ او ایلکس هم وتښتي او دا جیوس د قیدی عمره ووخي چې دې سره د قیدی بهوشه شي او بیا دا جیوس د قیدی په دې ځای باندې پرېږدي او روان شي او بیا دا شریف هم د بس خوا ته راورسي او دا ټول انفارمیشن مخکې ولېږي او بیا دا شریف د نیټ پیدا کېدو لپاره د خپل سپي سره د ځنګل طرف ته روان شي او بیا دا قیدی د جیوس ته وایي چې موږ له پکار چې دا پیسې دلته کې پرېږدو او نیټ او ایلکس پیدا کو جیوس ته د قیدی خبره ومني او دا پیسې دلته کې پرېږدي او بیا دا جیوس نیټ پولیس والا پیدا کی او چې څنګه جیوس دا نیټ مړ کوي چې دا نیټ ورته وایي چې دلته کې یو ټاور دی او په دې ټاور کې ټلیفون هم شته دی او د دې ټاور نه به موږ چا سره رابطه وکړو او دا جیوس یو پیره بیا دا نیټ پرېږدي او کله چې دا ټول دا ټاور خوا ته راورسي نو دوی سیکي چې دا ټاور ټول سوځېدلی وي او دا سوځولی وي د دریو بلاګانو بیا دا جیوس نیټ باندې تمانچا کېږدي او چې څنګه یې ولي چې دې کې د هغه شریف سپی راورسي او دا جیوس ته د خپې نه ونیسي او اوس دا شریف هم دې ځای ته راورسي او جیوس ته وایي چې ځان سرنډر کا او دې کې د 3 فنګر بره بوټي کې ناست وي او دا 3 فنګر د بره نه لاندې یو سیخ را لړکي او دا سیخ ته د شریف په خوله کې وردن نشي او بیا دا جیوس ته د شریف تمانچه را واخلي او د نیټ ته بیا ونیسي او دا ټول ته د زینه هغه بیکونو طرف ته دوباره بیا روان شي او بیا دا جیوس سیکي چې هغه ټولې پیسې هغه بل قیدي تختولې وي هغه کوم قیدي چې بېهوشه شوی و او کله چې جیوس دا قیدي سیکي او خوا لور شي او ورته وایي چې لاندې راکوز شه چې دې کې د 3 فنګر د اور یا بوتل د قیدي ته ورولي او پیسو سره د قیدي اور واخلي او بیا دا ټول ته د ځای نه تښتي چې دې کې د 3 فنګر گاډي ته دوی مخې ته راشي او دې پیره دا جیوس د ایلکس ته وایي چې د ټرک خوا لور شه او دا 3 فنګرز ایلکس ګیره کی او ټرک روان کی او بیا چې څنګه دا نیټ د ایلکس پسې ورځي چې جیوس یې ودري او تمانچه ورته نیغه کی خو دا بل قیدي دا جیوس شانه ووخي او اوس جیوس بېهوشه شي او جیوس دلته کې پرېږدي نیټ د ایلکس طرف ته روان شي او دا قیدي په خپله لاره روان شي او دا 3 فنګرز ایلکس خپل کور ته راولي او دا 3 فنګر د ایلکس خپل کور کې وتړي او د 3 فنګر کور کې د هغه فیمیل پولیس والا ډیډ باډي هم وي اصل کې د 3 فنګر د ټولو نه مخکې د پولیس والا مړه کړې وي او کله چې دا قیدي تښتي چې دې کې دا جیوس واپس راشي او دا جیوس د قیدي په سر باندې ووخي او بېهوشه یې کړي او چې کله دا جیوس ته د ځای نه ځي چې دې کې د 3 فنګر راشي
او دا دواړه یو بل سره په جنگ شي او دا جیویس د 3 فنګر دومره ووخي چې د 3 فنګر شکل د کاتو لایق نه وي او په اخره کې د 3 فنګر جیویس گیر کی او د دې جیویس سر په میز دوکي او دماغ ترې روباسي او د دې جیویس دماغ د 3 فنګر اوخري او د 3 فنګر خپل جیت سلیبریټ کی او د نیټ ته د هغه شیر سپی ملو شي او دا سپی د نیټ د هیلکس خواته بوزي او کله چې نیټ د هیلکس کولو کی او چې څنګه دواړه روانيږي چې د کې د 3 فنګر راشي او دوی باندې حمله وکړي او چې څنګه د 3 فنګر نیټ مړکې د کې د هیلکس په د 3 فنګر باندې شان حمله وکړي او دا سیخ په د 3 فنګر کې وردن نه کی او د 3 فنګر مړ شي او دا دواړه ته د 3 فنګر ټرټ کینی او ته د زینا روان شي خو د 3 فنګر اوس هم نوی مړ شوی او یو پیر بیا د دوی ټک مهي تراشي او تدوی ټک ته وروهیږي او دا 3 فنګر د نیټ لاس اونیسي چې د سره تدوی دا ټرک او ټپ کنټرول شي او دا ټرک سیده یو بوټي سره ټکراو شي او د ټرک کې اور ولګي او د کې دا قیدی هم دلته کې راشي او دا قیدی د الکس او نیټ ته د ټرک نه بهر روباسي او دا 3 فنګر اوس هم ژوندي وي او یو پیر بیا په بي باندې حمله وکړي او د پیر دا نیټ په د 3 فنګر باندې مخ کې شي او یو سیخ ته د 3 فنګر مرو کې وردن نه کی او دا 3 فنګر د ټرک ته ورلړه کی او بیا دا ټرک بلاک شي او دا 3 فنګر مړ شي او دا نیټ دا قیدی آزاد کی او دا قیدی ته د زینا روان شي او بیا لک ټایم پاس پولیس دلته کې راشي او دا الک او نیټ ځان سره بوزي او یو څو ورځې پس دا نیټ د پیسو لالچ کې د ځنګل ته بیا راشي او دا نیټ د شان په ملا کې څوک وخی او دا وی هغه قیدی کم چې د نیټ آزاد کړی وي او دا قیدی دا پیسې راواخلي خو دې کې د شان یو بل میوټن راشي او دا قیدی هم مړ کی او چاته هم پته اونې لګي چې دا میوټن څوک او دې سره دا فلم هم ختم شي